السلام علیکم ملګرو. زه یم تیمور جان او یو ښکلی تازه غزل به سره شریک کړم. ډېره مننه مو کوم. الله مو خوشحال لره ښاد اوسئ. غزل دی وایي د مور خېټه دوزخ اوسه زه پکې صفا شوم. د مور خېټه دوزخ اوسه زه پکې صفا شوم. راغلم دې دنیا ته بیا سریخ بیا په سزا شوم. او شعر دی ډېر زیات ستړی شوی یم دنیا ته زه په تلو راتلو. پوه شومه معراج څه دی پوهې په معنا شومه. او څومره چې ټاکلي دي اخلاق په فلسفو کې چا څومره چې ټاکلي دي اخلاق په فلسفو کې چا دا د خدای حکمونه دي څه داسې نه خطا شومه. ځان چې څومره پوه کړم د قرآن په یو یو ټکي زه ځان چې څومره پوه کړم د قرآن په یو یو ټکي زه سیرنور شومه سحر کې په ګډا شومه. او شعر د ملګرو وایي د شمع رڼا څه رڼا شمس نه ناخبره وم. د شمع رڼا څه رڼا شمس نه ناخبره وم. ستړی چې دریاب شوم سمندر هلستا شومه. د شمع رڼا څه رڼا شمس نه ناخبره وم. ستړی چې دریاب شوم سمندر هلستا شومه. او کله چې زه پوه شوم د وخت په دې رفتار ګله کله چې زه پوه شوم د وخت په دې رفتار ګله صحیح مې ښه نصیب شوه په لرې له دعا شومه. او یاد له قرآن کې چې د رب فرمان مې ولست او یاد له قرآن کې چې د رب فرمان مې ولست ختم ظلمتونه شو کفا زه په بالله شومه. دا د اخر جون شلو نور بس کړه تلل راتلل پرېږده دا د اخر جون شلو نور بس کړه تلل راتلل پرېږده. تیر جون د وینو وخوړ تیر جون د وینو وخوړ تیمور هسې تالا شومه.